په کندهار کې د لومړي ځل لپاره د کلیوال شپې په نوم داسې پروګرام ترسره شو کوم چې د کندهار د پخواني تاریخ یاد ژوندی کړ او تر څنګ د کندهار د پخوانیو دودونو ټول څه پکښې رانغښتي وه. په دغه پروګرام کې چې د شپې له 9 بجو څخه پیل شو هر لوري ته کلیوالې نښې ښکارېدې. د شادمن ګام په مټ په دې پروګرام کې د کندهاریانو مخکنۍ جامه، ترخزي کالي، ریپکاټ صدرۍ، ولول تاو سوي لنګۍ، مچڼې، کلیوالي لوبې، خسۍ، درنخات، ورت ورت، غژنیونه، ړوند چرګ، هشتلګن او نور پکښې شامل ول. د پروګرام په شاوخوا کې کلیوالي انځور بیا هغه څه و چې د زرګونو کنداریو ننداره کوونکو پام یې ځان ته واړوئ. په دغه انځورونو کې د چای سماوار، کلیوالي هدیره، کلیوالي مسجد، کلیوالي د آس بګۍ، د کلیوالو په څیر د غواوو، وزو، چرګانو، اوښانو او نورو انځور او ورسره سم د کرکانو او زرکو دواړه کپسونه بیا هغه څه و چې کټ مټې کلیوالي انځور وړاندې کوئ. په دې پروګرام کې د کندهار مخکنۍ او لومړۍ موسیقي جاپانۍ او دریا هم د سیمه ییزو هنرمندانو له لوري غږول کېدل. بلور ته په دې پروګرام کې د مخکنیو کنداریانو شتون کوم چې د مخکې په څیر حرکتونه یې کول د ننداره کوونکو پام ځان ته اړولی و. دغه پروګرام ته په زرګونه کنداریان بلل شوي وو او د دې پروګرام په جریان کې د یوه لرغوني کندهار انځور د هر لیدونکي ذهن ته ورتلی. د پروګرام په اوږدو کې د کندهار والي او ګڼو نورو لوړپوړو مسؤلینو د کندهار په لرغوني تاریخ خبرې وکړې او دغه پروګرام ته په کتو سره د کندهاریانو څخه وغوښتل چې بیا ځلې د مخکنیو کندهاریانو پر پلو پنګ کښېږدي. د کندهار والي تویالي سا وویل چې دغه پروګرام د کندهار د شالیمار، شیخ قلندر او نورې میلې وریادوي او دا د کندهار د لرغوني تاریخ یاد دی. ګڼو کندهاریانو د دې پروګرام په لړ کې خوشي وښود او وایي چې دولت د دې ډول پروګرامونو په جوړېدو کې رغند رول ولوبوي تر څو کندهاري ځوانان خپل تاریخ ته پام وکړي. ادمنان ارغند خبریال ډاټ کام کندهار.